السلام علیکم ګرانو مینوالو، زه یم شاعر عمر خټک سوجندوال. ملګرو، نن بیا د یو څو نوي شعرونو سره حاضر یم. پښتنو وروڼو ته دا شعرونه ډالۍ کوم. دا شعرونه د احمدین طالب دي. احمدین طالب ډېر یو زوړ ښه شاعر تېر شوی دی، پخوانی شاعر دی. د هغه ډېر قیمتي شعرونه دي. احمدین طالب لیکي: سرګلونه کړه ګلشن کې خزان ګډوډ، سرګلونه کړه ګلشن کې خزان ګډوډ، بلبلانو سره جاړي توتیان ګډوډ. سرګلونه کړه ګلشن کې خزان ګډوډ، بلبلانو سره جاړي توتیان ګډوډ. او راشه وګوره په یو محفل کې ناستي، راشه وګوره په یو محفل کې ناستي، راشه وګوره په یو محفل کې ناستي، کبوترو سره یوځای دي زاغان ګډوډ. اسو خر دواړه په یو قیمت خرڅیږي، نن سبا د زماني په دوکان ګډوډ. اسو خر دواړه په یو قیمت خرڅیږي، نن سبا د زماني په دوکان ګډوډ. تیر زما د یار د تور زلفو، په خاطر زما د یار د تور سترګو، عاشقانو سره ګرځي ساکان ګډوډ. احمدین طالب په داسې مخ مین دی، احمدین طالب په داسې مخ مین دی، چې مین دي پرې مولیانو آمیان ګډوډ. احمدین طالب په داسې مخ مین دی، احمدین طالب په داسې مخ مین دی، چې مین دي پې مولیانو آمیان ګډوډ، چې مین دي پې آمیانو مولیان ګډوډ. احمدین طالب په داسې مخ مین دی، احمدین طالب په داسې مخ مین دی، چې مین دي پې مولیانو آمیان ګډوډ، چې مین دي پې آمیانو مولیان ګډوډ. کم سړی چې د کوم کاره شي استاد، په هضمېښتې نه پټېږي هغه مراد. کم سړی چې د کم کاره شي استاد، په هضمېښتې نه پټېږي هغه مراد. مفعول پېژني خپل خوی د بل مفعول کې، د نرانو پرې د نر وي اعتقاد. که زنځیر د جاهلانو په لاس ورشي، که زنځیر د جاهلانو په لاس ورشي، او بشلیږي که آهن وي که فولاد. که زنځیر د جاهلانو په لاس ورشي، او بشلیږي که آهن وي که فولاد. هوښیاران اومه پړسي ځان ته راکاږي، هوښیاران اومه پړسي ځان ته راکاږي، هغه اوم پړسۍ به نشي تې برباد. هوښیاران اومه پړسي ځان ته راکاږي، هغه اوم پړسۍ به نشي تې برباد. هر یو غل د بل یو غل په کار پوهیږي، هر یو غل د بل یو غل په کار پوهیږي، جوارګر په جوارګر وکړي بیداد. که زنځیر د جاهلانو په لاس ورشي، او بشلیږي که آهن وي که فولاد. که زنځیر د جاهلانو په لاس ورشي، او بشلیږي که آهن وي که فولاد. هوښیاران اومه پړسي ځان ته راکاږي، هغه هم پړسۍ به نشي تې برباد. اصیلان د احمدین طالب عزت کی، زهیر نه دی د کمسلو په اناد. اصیلان د احمدین طالب عزت کی، زهیر نه دی د کمسلو په اناد، زهیر نه دی د کمسلو په اناد.